نور هیڅ پوهېږم نه صرف بس دا یو خبره یو انځورګر مې په دماغ کې فنپاره جوړوي او یو نجار مې په ترخه زبان د فکر تراشي پیژنګلي مې د سپېڅلې عقیدې سره کوي هغسې بیا مې احتیاج کې د یو پاکې جذبې او را په زړه کې یو کیسه د مور د ستړي ژوندون ښه مې یادېږي هغه ورځ زمانه نه هېرېږي چې له سړک په غاړه مور به مې خیرات وغوښتلو او زه بیا سم د ځان سره په لوپټه اوده کړم دواړه لاسونه به یې پورته کړه د خدای په نامه لږ څه خوراک کوي چې بچی راته د لوږې نه مري او په بدل کې به هر چا له جنتونه غوښته ویل به یې خدای دې د دې ټول جهان بادشاه کرورا الله دې تعالی بدلونه یو په سله درکړي په ما راټیټه به شوه ښکل به یې کړم په دواړه مخه زما د مخ نه به یې زر زر خولې وچې کړلې په لوپټه باندې بیا هم رانه مچان وشړل خو نظامه پولیسان هم فقیرانو پسې سم ګرځېده زه یو ورځ د خپلې مور په غېږ کې غر کودومه چې یو پولیس والا مې مور د ویښتو ونیوله او په شنه لخته یې بېدرېغه ګزارونه ورکړه سمه یو لخته زما ملا پورې رالې وشوله د خوبه پاڅېدم ما ورانې ورانې کړکې وکې مور مې راجوخ کړمه سینې ته شوه په ما راماته ما مې د مور په ترخ کې سر ورکو د ډېرې یارې دواړه لاسونه مې د مور نه راچاپېره کړل د مور د سترګو نه به اوښکې زما خولې ته راتلې زما وښکو باندې به راوبهېدې راوبهېدې او یخې به شوې زه ویرېدمه رېږدېدمه هم د مور زبېرګونه چې به یې در لختې هر ګزار سره د خولې نه وتو بیا هره شپه به یې خپل ځان له ټکورونه ورکول شوی به بیا هره شپه به خپل ځان له ټکورونه ورکول په دغه حال کې به یې هم زما ډېر خیال ساتلو که ما میتیازې به هر څنګ ورته جولی کې وکې هېڅ په یو حال کې د غېږې غورځولی نه یم کومه شپه به چې زه ګرمې طبې ونیومه هغې به سمه دا زغو په سکو شپه تېره کړه بلا مو دې وشوي که سمه بلا مو دې وشوي چې مور زمانه نه هېرېږي هغه زبیرګي هغه ټکور زمانه نه هېرېږي بس د یو ورک احساس مینت پې لا غوږونو کې دی هم مې د لختې چاپ په ملا پورې لا هغسې دی زه چې دا نن پولیسو وینم نو ویرېږم زراره هم مې د لختې چاپ په ملا پورې لا هغسې دی زه چې دا نن پولیسو وینم نو ویرېږم زر خپلې مور پسې اوتر اوتر نظر وګرځوم هغسې بیا زه د قربان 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 نارې واورم او د فقیرې مور احساس مې غېږ کې کلک ونیسي او ما به سر ته یو اواز وکړي د خدای په نامه د خدای په نامه لږ څه خوراک کوي چې بچی راته د لوږې نه مري نظم دی چې دا جهان چې پیدا شوی چا یو لوی حکمت جوړ کړی دا مارغان د څه نه جوړ شو حیوانان د څه نه جوړ شو چا دا ځمکې جوړې کړي چا دا خاورې خورې کړي مخلوقات چې تیار شوي دا ذرات څنګه را جوړ شوي دا اسمان د کومه راغی دا باران د کومه راغی دا یو سوال مې دی په زړه کې لوی جنجال مې دی په زړه کې هم انسان یو معجزه ده ښه ده کرشمه د اندامونو مجموعه ده او په ځان کې مسله ده ښه ده دا منمه دغه هر څه قبلومه چې د خدای ډېر لوی طاقت دی لاس کې واړه سلطنت دی خو چې زه یې را پیدا کړم ځان ته یې هسې وارخطا کړم زه پوره یم که نیمګړی اندامونه یې جوړ کړی چې غوږونه یې راله راکړه یا لاسونه یې راله راکړه دا خو بیل بیل دي نومونه چرته خپې چرته لاسونه نو بیا زه څه شوم او څه یم زه یم غوښه که اوبه یم زه اندام یادېږم زه به کله پوره کېږم چې زه مړ شم بیا به څه وي نظامه دغه هر څه به زاړه وي پس د مرګه جهان شته دی داسې بل یو اسمان شته دی هلته دغسې ژوندون دی داسې زړه چاودون دی لکه دلته یې راکړی ژوند دی هسې راتپلی دا زما خوښه خو نه شوه دا زما رضا پسه شوه چې زه پیدا کولم یا یې زه فنا کولم نو دا په ما کې دا بل څوک دی چې د ځانه راته خوږ دی دا مې روح که دا مې ځان دی زه په ده کې بندیوان یم که دی ما کې بندیوان دی په خپل ځان کې یم اوتر د خپل ځان سره په شر بد یې ولم په تقدیر څه په ځان څه په ضمیر نو په دنیا دې کړم پیدا کړم دې چا ته ورپشه
په خو بدو یې رئیسار کم د عملي ذمهوار کم خپله خېټه مې دوزخ شو دا جهان راته برزخ شو حسابونه به ورکوم زه به هر څه تسلیموم د احبابو په تړون کې د رشتو په چاودون کې د ماتم ساز به غږیږي دغه هر څه به غونډېږي کائنات ولې پیدا شو ولې بیا فنا شو نو دا د څو ورځو ژوندون څه بې ځایه زړه چودون د بسر پروردګاره د جهان رازداره د نبی په سفارش تا ته کومه گزارش بس معصوم مې له ګناه کا ماشومتوب راله بیا راکا راته راکا فخدایا را نصیب که نفع خدای